د یو فاحش ښځې او د یو فقیر ډیره زیاته عبرتناکه واقعه ضروري وګورئ. د بغداد په بازار کې به سحر چې یو کس ګرمه حلوا خرڅول او خپل دکان به یې ډیر ښکلی را جوړ کړی، نو یو فقیر د دغه دکان خوا سره تېرېدو. دکاندار ورته وویل چې فقیر باباجي راشه او څه وخوره. فقیر چې کله ورسره کېناستو نو د حلوایي د دکان نه ګرم ګرم پی وڅکلې. فقیر چې کله دغه پی وڅکلې نو الله پاک شکر یې ادا کو او دغه دکاندار حلوایي ته یې وویل چې وروره ستا ډیره زیاته مننه. دا خبره یې ورته وکړه او بیا د دکان نه روان شو. په دغه بازار کې په دغه ورځ باندې یو فاحشه ښځه د خپل دوست سره روانه وه او د موسم نه خوندونه اخیستل. نری نری هوا شروع وه او نری نری باران هم و چې د هغې په وجه باندې په بازار کې چقړې هم جوړې وي، یعنی خاوره خټه چقړه شوې وه. فقیر هم په خپل موج مستۍ کې د بازار نه وتلو روانو. نو فقیر چې کله قدم واخیستو په دغه دوران کې لږې خټې یا چقړې خپو سره اوچتې شولې او دغه د فاحشې ښځې په لباس باندې ورپرېوت. کله چې دا منظر دغه فاحشې ښځې ولیدل او خپل دوست ته یې وکتل نو دوست له ډیره زیاته غوسه ورغله. هغه پاڅېدو او فقیر ته په مخ باندې داسې یو مضبوطه څپېړه ورکړله او ورته یې وویل چې ځان نه د فقیر جوړ کړی دی او د تللو انداز ته دې وګوره په څومره بدتمیزۍ سره روان یې. فقیر مسکی شو، د اسمان طرف ته یې وکتل او ویې ویل چې زما مالکه ته ډېر لوی او بېنیاز یې، د کوم ځای نه راته پی راکوې، حلوا راکوي او د کوم ځای نه راته څپېړې راکوي. دا خبره یې وکړله. فقیر مخکې روان شو. په دغه دوران کې بیا دغه فاحشه ښځه چې راغله کور ته او د خپل کور چت ته ختله نو خپی په دغه پوړو باندې وښویدله او سر د لاندې را پرېوته، سر یې په ځمکه باندې ولګېدو. ډېر زیات خطرناک زخم پرې ولګېدو، یعنې زخمي شوله. په دغه موقع باندې هغه مړه شوه. شور جوړ شو چې فقیر د اسمان طرف ته کتلي و، کومه بددعا یې غوښتې وه چې د هغې په وجه باندې د دغه ښځې روح لاړو، یعنې مړه شوله. فقیر د بازار دویمې حصې ته لا رسېدلی هم نو چې دغه فاحشه ښځه چې وه دغه مړه شوله او دغه د فاحشې ښځې دوست په منډه منډه راغی. دغه فقیر یې راپیدا کړ، ورته یې وویل چې تا خو د ځان نه فقیر جوړ کړی دی او دومره حوصله هم در کې نشته، ووایه تا کومه بددعا کړې وه اسمان اړخ ته چې تا وکتل، د هغې په وجه باندې خو زما د معشوقي ژوند لاړو ختم شو. فقیر ورته وویل چې په والله ما څه بددعا نه ده کړې. نو بیا دغه سړي ورته وویل چې ستا د بددعا وجه ده او ته ماته ضرور ووایه چې تا کومه بددعا کړې وه. نو بیا ورته فقیر وویل چې ګوره ما هېڅ څه بددعا نه ده کړې، خو دا د محبوبانو جنګ دی. خلکو ته یې پوښتنه وکړه چې دا څنګه ستا په دې خبره باندې پوه نه شو. فقیر ورته وویل چې زه کله روان وم نو زما خپه وښویدله، زما د خپې یوه داره یو چکړه د دغه ښځې په جامو باندې پرېوته. نو د هغې محبوب چې دا سړی و، یعنې دا یې یار و اشنا و، ده له غوسه ورغله، زه یې ووهلم. نو بیا زما محبوب چې کوم دی او زما چې چا سره مینه ده او د هغه هم ما سره مینه ده، نو هغه ته هم غوسه ورغله او د معشوقه چې کومه وه د هغې روح یې واخیستو. نو قدرمنو دوستانو، که دې واقعه کې څه حقیقت وي یا نه وي، خو په دې کې موږ ته یو لوی سبق دا حاصلېدلی شي چې کوم نیکان خلک دي، کوم بزرګان خلک دي، که هغه په فقیرۍ جامه کې وي یا که هر څنګه وي، نو هغوی سره ډېر په نرمه او په ښکلې لهجې سره پیش کېدل پکار وي، نه دا چې بیا انسان ته داسې مسایل جوړ شي، ځکه چې دا معلومه نه ده چې کوم انسان الله پاک ته ډېر نږدې دی.